زم رفیع الله خان دی وخت منګور خار کې موجود یم. د کرونا ویکسین پس چې کوم سرټیفیکیټ ورکول کیږي دا غي ولی سره بنند مختلف خلکو نه تاسوونه کو چې دوی د دې اهمیت ولی سره سوی د سرټیفیکیټ فایده سومره دي او د دې نقصانات پر روان وخت کې سومره جوړې دي شي نو زمون سره سې چرته مزای. جی زمانم خان بدر دے سیدو سیدن کے مجھے دیکھو وس میں احمد دے مستقبل کو میں احمد دے تا سوچ وس خدا حکومت دونا خپل پاور شور نہ کئی دا چرا روان وقت دا سوچ نہ دی لگولیا چاہ تو ویکسین دا سب کے نہ دے پلس کرے دا نوا وقت کے آگے پر ڈیر زیاد مشکلات زکا چ وس ہم نہ پوئی سکدون دا نہ کئی زکا چ مت خپل غزور نہ کئی دا نوا وقت کے زوچ دا ویم جے کم چرا روان وقت زنگ با ٹوٹل چاچی نہ دی کڑی آگے دا پر ڈیر مشکلات دی چ پر ٹریول بانی پا دکان کی یا زگا جی گاڑی کی سفر کے ہر یوز کی دا لگیو اہمیت دے بلت باہر مل دا پارا ننس با ڈیر زد لازمی دے احمد ما جفان دے آزو دا سفر کم دے خلق گزا سنی ربانیو کے دستنی دا دنتو وہ ہے بولے چلا دا دے مرد دا پارا یو ویزو دا یو خبر یو سا بلکیت دے چی دا دا سارا نئی نپر امر کی کردی دیم نشی بارم نشی دے یو تا تو نشی دلے میرا بانیو کے کوشش ہو کے جی رہا تھا سنڈی کے سن تو سن کے رہتا ہے جی باہر مل مانا رش چلتا ہے کہ سن جدا شہ نہیں نہ ملن جبھی دل دے شہ باہر مل کم دن یو ترتے نہ پلی دی زمان ضیاء الدین دے جی بس اہمیت جسٹ لائک آگا تگا دے آئی ڈی کارڈ دے گا نا نو بس چې آئی ڈی کارڈ هم جیب کی نو پکار دا چې دم جیب کی وس حکومت ویلی دی نو وس پرس کدا جیب کی نو سس مسلې نو بس دا او جی حکومت بیا خپل مرزي راځي او بیا سا دا کې ریاکشن کوي کنه د دې په باره کې ها او تاسو دې سره د شناخت کار سره دغه کو مشابهت چیرې هغه سونه ضروري دونه دا زو او جی بالکل نو وس مطلب چې لکه کتا سو ټریولینګ کوي یو ځکه خپل چې دا کوي دا بس او خامخه بس نو حکومت ضروري کړي دې مو بیا خامخه لکه جوړول او لګول غواړي چې او جی ہاں جی زمان اسلم نے جی زو ابلوز پدی موٹر وے اتلا منو منگتے کلچ ٹول پلازی تو ورس منگتے وچ تا سو ایک سین منگ تے چ منگا او کڑی دی وچ دے تا سر سر ثبوت تے نو خو منگا کارڈ مارٹ جو کڑو دا گیا کمپیوٹر اس کارڈ چ کمو اگر ور تو منگا راوا گستو او خو نو منگتا ال اجازت را کو تا سو موٹر وے سفر کولے ہاں دسے نور ڈیرے